د کندهار په نومې شارګوټي کې د اس غلوونی سیالي یادې سیالي ته د کندهار شار ترڅنګ د لیري او نږدې ولسوالیو څخه سلګونه مینوال د نندارې لپاره راغلي وه. د اس غلوونی په دې سیالیو کې د کندهار شار او یو شمېر ولسوالیو ترڅنګ د هرات او هلمند ولایتونو اس غلوونکو هم برخه اخیستې وه. د اس غلوونی څلوېښتو لوبغاړو له یو بل سره د اسونو سیالۍ وکړه چې پایلوبه د کندهار د خاکریز د ولسوالۍ اس غلوونکو وګټل. سیالیو ته ورغلي مینهوال خوښتي خو د یادې لوبې د ژوندي ساتلو او زیاتوالي غوښتنه کوي. دا ډېره ښه لوبه ده، ډېره خوندوره لوبه ده. موږ د سپین بولدک د محله څخه راغلي یو. دا ډېره خوندوره لوبه ده. په دې لوبه کې موږ هر کله دا لوبه کوو، موږ پر دې لوبه باندې ساه تېرېږي. نونه جوړ شي، میدانونه ورته دغسې میدانونه ورته سم شي. دا غټه لوبه ده د وخته لپاره. مې غوښتنه دا ده چې په دغه بخش کې دغسې موږ ته نورې میلې هم را جوړې کړي عمارت، او په ټوله په سطح د جنوب غرب دپاره چې دغه خلک ورته تشویق کړي، نور اسان هم پیدا کړي، او دغه میله یا دغه بندې نور راسه کمزوری نه شي. نور پرورش باید موږ ورکړو دې میلې ته او دغه سیالۍ ته. په هیواد کې د امکاناتو د نشتون او د حکومتونو د نه پاملرنې له امله د اس غلوونې په شمول ډېرې نورې لرغونې لوبې له یاده وتلې او یا هم د عامو خلکو لخوا ډېرې کمې ترسره کېږي. په کندهار کې دا مهال د اس غلوونې لپاره معیاري لوبغالۍ نشته چې اس غلوونکي د اس غلوونې په شمول د ټولو لوبو لپاره معیاري لوبغالو د جوړېدو غوښتنه کوي. غوښتنه مو دا ده چې موږ ته میدان وټاکي، رسمي میدان موږ ته وټاکي چې دا ستاسو میدان دی. موږ به ټولو د ولسوالیانو خلک دا اوس راغلي دي، د ولایتو خلک راغلي دي، د ډېرې لېرې لېرې ځای د هرات څخه د بایغس څخه مېلمانه راغلي دي، د ډېرې لېرې لېرې ځای راغلي دي. خو شخصي میدان موږ د ځان نه لرو چې موږ میدان ولرو، او موږ دغه شخصي موږ ته ټاکل شوي چې دا ستاسو میدان. د حکومت څخه دا خواهش لرو چې موږ ته د اسانو میدان راکړي، د اسانو دغه د میلې ځای را برابر کړي. یو ښه میلې موږ ولرو، دغه ځوانان ګرته راغلي چې دلته د اسانو دغه ته میلې ته راغلي دي. په ورته وخت کې د کندهار د بدني روزنې مسؤلین بیا د اس غلوونې دغه سیالۍ د یادې لوبې د پیاوړتیا او ژوندۍ ساتلو یوه هڅه بولي، خو زیاتوي چې پر دې کار کوي تر څو په فدراسیون کې د ټولو لوبو په خاص ډول اس غلوونې لپاره معیاري لوبغالۍ جوړ کړي. نو موږ خو یو دانه دا میدان ورته دغه کړی دی. په اینده کې مو کوشش دی چې د اس غلوونې لپاره په کندهار کې یو غټ پراخه میدان جوړ کړو چې د مینهوال د ناستې ځای پکښې. او د دې لپاره مو د میلې لپاره هم د کندهار په ژړۍ ولسوالۍ کې هم ځای برابر کړی د اسانو د میلې لپاره. نو هلته هغو ته مونږ دا ځای دا زمینه برابره کړې ده. میلې مو انشاءالله تعالی کوشش دی چې ټولو اس غلوونکو ته د اسانو د ځغاستې ځای برابر کړو. اس غلوونه، نیزبازی، غیژنیونه، درنخط، خوسی او د بوزکشی په شمول ډېرې نورې لرغونې او دودیزې لوبې شته چې زیاتې له پامه غورځول سوي، خو په ډېره کمه کچه په یو شمېر لیرې پرتو سیمو کې د خلکو لخوا ترسره کېږي. د دې لوبو مینهوال وایي د لوبو ژوندي ساتلو او د پیاوړتیا لپاره دي حکومت امکانات په کار واچوي او هم دي وخت پر وخت سیالۍ جوړې کړي. قدرت الله رضوان، شمشاد نیوز، کندهار.